الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها أحب البلاد دير محبوب وغرد خارننا إلى الله مساجدها جمعتنا داغي دي وأبغض البلاد أولئنا كاراد كلنا إلى الله تأسواقها بذر نديم مقصود دا حدیث داره چې زیات خوښ د زینونه الله رب العزت په نسبان دي هغه جمعتونه دي ځکه جمعتونه کې انسان ګناه نه کوي بلکې نیکی کوي په خارونو کې په محلو کې ټول نه زیات نه خوښ زینونه بازارونه دي زکه چې بازار کې قسمه قسم ګناہوںه کی قسمه قسم فتنی حالات مخته کیږي مددی و جنا پاغا کې ناکار ناکار کارونه کیږي او سبب د فتنو ګرځي نو هغه مبغوظ زین الله ته دي او مساجد د خیر او د برکت او د ذکر او د قران درس او تدریس او د منځونو دا غي زینو د الله ته ډیر محبوب دي لغوی صرف تحقیق مختصر بلاد جمع دا بلدون او دا بلدتون دا او دری جمع یا بلدان او بلدان رازی او مانا دارا چکم زی آباد بی غیر آباد اگر تم بعد وقت کی ویلی کی او دری مادا دا نصرا و سمیع کرما دری بابون نستیمال شیدان په معنا د یو ځای کې اوسېدلو او د دې وجه نه کم ذهن انسان ته بلید وي بلید ځکه وي چې هغه په یو ځای ناسي نه خار لیدلې نه بل لیدلې د هغې د وجه نه کم عقل نو بلید معنا ده بېوقفه ناخبره مساجد جمع ده مسجد ده مسجد او مسجد اگر چې سجده یې سجده د نصرا یا سرو بام نه دی کیس دا غوړي چې دینه مسجد راشي خو استعمال لري مسجد په کثرت تر راغلې سیبه وی دی کې او فرق چې کی هغه مسجد هغه زیتو وی مکان او کوټه ته وی جرمازه د بارا جوړه شي وی او مسجد نفس زید سجدی تولی کی چې هغه سجده په هر ځای کې چې هغه وکړی شي او هغه ته چې مسجد هغه ویل کی او د نصره باب نه استعمال شي دی د دې مصدر سجود چې دی عمره دی سجود سجود مانا سجده کول وانډر عجل سرا ټټیدل په عبادت کې تندې او پوزه پسمه کبانی خودل او دا مخې ذکر شو دا مسجد لفظ د قیاس نه خلاف زر سی غدا او دین السجادتو او المسجدتو پا معنی جای نماز مصلح چوتے ویلی کی رازی اب غضو دا سی غدی ہمی تفضیل دا دا باب نصرا او سمیع و کرمانا استعمال شیدہ او دین مصدر بغاضتن رازی بغضا یبغضو بغضن و بغضن و بغاضتن کرما یکرم کرمن و کرامتن بغاضتن کرامتن بغضن معنی ده دشمنی کول او نفرت چی ده کول او دین البغض بمعنی ده دشمنی او نفرت سرا اسواق جمع ده سوق ده بمعنی ده بازار او ده لفظ سوق اکثر معنی استعمالی لیکن کل کل ده مذکر مرا استعمالی
او د بعض نصرا او سمعنا استعمالي سوقا او سیاقا او سیاقتا او مساقا مصادر رازی معنی دا یو معنی دا سوری دی رسول شرل او دین ساق بمعنی دا پندائی سرا معنی سی سمالی جمعی سوق رازی او سیقان او اسوق رازی ترکیب احب البلاد احب مضاف البلاد مضاف الیه احب اسم تفضیل الی اللہ الی حرف جار اللہ مجرور جار مجرور متعلق شو احب پوری احب اسم تفضیل سره د خپل مضاف الیه او متعلق نه مبتدا شو مساجدها مضاف مضاف الیه دا خبر د مبتدا مبتدا سره خبر د جمله اسمیه خبریه معطوف علیه او حرف عطف ابغض البلاد ابغض الفیم اسمیم دا اسم تفضیل البلاد مضاف البلاد مضاف الیه الی الله الی حرف جار الله مجرور جار سره مجرور متعلق شو ابغض پوری ابغض اسم تفضیل سره د مضاف الیه او متعلق نه د مبتدا شو اسواقها مضاف مضاف الیه دا خبر د مبتدا مبتدا سره خبر نه دا جمله اسمیه خبریه شو صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحبه